Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The Sayyid Ashfaqalina, the Pakhtu Khadruna Wari. Nun Wazir Azam Imran Khan, the Pekhor Mukhtasar Dawrawka. The Devi Hundita, the Venap of Oil, Lekasangachi, Germany, ki Hitler, Yehudian Khatmul Dagashan, the Hindustan Wazir Azam Modi, Udavat and Zim, RSS, Musalmanan Khatman. The Dunya Tagavuku, Chidadi, Mahnivedi, Ushi. DPO Sawabe, Imran Shahid. د منشیاتو خلاف د کارروایی باندې زور کړی دی دا عوامو ته غږ کړی دی چې د پولیس ملګرتیا وکړي او پولیس سره په دې هیلپ لاین باندې رابطه وساتئ د هیلپ لاین نمبر دی 224266 تانا پرمولی سوابی د منشیاتو خلاف کارروایی کې دوه کسان نیولي دي او یو کیلو چرسی برامد کړي تحصیلي رزل کې قصابان غوښه د 450 نوالې تر 1500 پورې خرڅوي ولې د غوښې سرکاري ریټ 350 روپۍ دی رنګ روډ چې 1.5 کیلومیټره اوږدوالی دی منظوري یې شوې ده خو لا تر اوسه پورې په هغې باندې کار نه دی چالو عوامي هلکو د حکومت نه مطالبه کړې ده چې په دې رنګ روډ باندې دې زر تر زره کار شروع شي چې عوامو ته سهولت جوړ شي په نوي کلي او خوښو علاقو کې د ګیس د ابتداګانو باوجود هیڅ قسم ګیس نه دی راغلی او ټیکهدار لګیا دی په کوڅو کې د 2 انچ پایپ په ځای باندې 1 انچ پایپ لري د دې نه علاوه لارې کوڅې د کنډراتو شکل پیش کوي عوامي هلکو زور ورکړی دی چې دا کار دې زر تر زره مکمل شي ټرافیک پولیس د وړو کمسن ډرایورانو خلاف کاروایی کړې ټرافیک پولیس مور پلار باندې زور اچولی دی چې خپل کمسن ماشومانو ته موټر سایکل یې مه ورکوئ د یو بل خبر مطابق ټریفیک پولیس فری هیلمټ یې تقسیم کړي چې عوامو کې د سیفټي شعور پیدا کړي په ګباسنۍ کې د پی ټی آی ناراض ارکان چې مشري یې کونسلر منتظر خان کوله د ایم پی اے رنګیز احمد خان د راتلو نه پس د خپل احتجاج ختمولو اعلان کړی موسم نن په سوابه کې کم سے کم درجه حرارت 3 ڈگری سینٹی گریڈ دی سوابه کې هم د نور ملک په شان سخت یخنی ده نن د ټولو نه کم درجه حرارت په سکردو کې منفی 18 ڈگری سینٹی گریڈ وو دې سره د سوابی ټایمز نه د پښتو اوسني خبرونه سرته ورسېدل اجازه غواړم د الله په امان